Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program de Timo Asr Azam Stasur or Stasur de Ikhlas Welfare Organization Khadim Ilya Sahara. او ملګرو راغلی یو درګې غړې کلی تا غړې کې محمد خان رور کور ته هغه محمد خان رور کم چې بیرکشه چلولا خپل بچانو به حلال رزق ګټو د نن یو نیم کال وړاندې په حق رسیدلې دي هغه در دې دې بچانې پرې خو دي دي د همیش په شان د اخلاص ویل پیر ټیم نن راغلې دي غړې عثماني خیل تا تاسو ته د بختنو په چم کې درد خې بے بسی خې سخت درد خې او تکلیفونه درد خې داغه خور د هغه بچانو د کومو په ژوند کې چې ډېرې زیاتې تیاری دي او ډېرې سختې دي د اخلاص ویلفیر ټیم چې کم ځای ته هم ورځي نو یا بس تاسو هغه را لېږلی خوشحاله تاسو ته درکوي د ویډیو په ذریعه یا به یو درد یو چغه یو تکلیف په داسې زور کړی وي چې هغه به ښایو تاسو ته او منتظر به یو ستاسو د اخلاص ستاسو د اخلاص ستاسو د هغې را لېږلي خوشحالو چې ورکو ستاسو هغه خوشحاله داسې خویندو ته او داسې بچیانو له محمد خان اور بچان زمون سر ناستی زمون هغه خور هم زمون سر ناست دا کم چې زمون د وینا نه واخ کی دا غوی په زړه باندې کم دردونه دي کم غمونه دي کم سلګي وهي هغه خور زمون سوای دا غوی د ژوند په اړه زمون سر اوسه خور اسلام علیکم وعلیکم السلام خور اداره ته محمد خان اور چې کله جم دی او رکشه به چلولا د دې بچانو هر څه ډیر تیرو د کور خوشالیاں هم ډیری وي استاسو په ژوند کې ډیری خوشاله وي یہ دروازے لب ہم مخ کے سوک نہیں را گلے خو اس مجبورے دا سے شوے چی بیابا سخت ہم ڈیری زیاتی وی او چی کل خور کونڈ شی بچے یتیم شی بیابا غی کور کی دا گٹی وٹی ہم سوک نہیں دا غی کور حالات سنگ وی ستاسو دا جون سنگ تیری گا غی علاوان دی بتا سو منتا سوائے نا کوئی آگے لی دن کو تا بسوائے جونم دیر پا تکلیپون و دیر پا خب گانون تیری گی اب بچی چی میں سار سکول دا دیوی مولا پیسی را کا مسر پیسی نہیں دیدہ قشن سکول تا روان شی سکول تا لال شی بیارا شی پله وې دارا له باخه کدارا له باخه زه ته هم سم سره پیسې نشته زه لار څه به سره اوړم جاړي جاړي بیا جړا جړا کله وچه ډوډۍ خوړلې کړه نه خوړلې چې سار زیر سار وي څوک وي پینسل لا ولا څوک وي کاپي ولا دا غټ راته وي مې زه به غټ شم وي زه به مزدوري کوم لکه سخته تیر کا لګ نه کام تیر کا بسکول پرې دم زه ته سو کوئی بوٹان را را والا سو کوئی چپڑے والا سو کوئی جامع والا گاونڈیانو سوی نے غیظ خپا کی گی تما اس درک نشتا اس اسرا میں نشتا بغیر دا اللہ را سرینا لارے پار سادت کڑی وقادتو نغواری زما وس نکی گی پردا بچان خود کپڑو د پیزارو سره گزاره کی دی شی پردا بو غوندې چم گاون کې بسو کور کې خیرات زکات کې بوشي خود دې بچانو د چی د روټه استاس د کور داسې سامان نشته چې سپې سي دل میاشتې زر 2000 راځي سم نشته سم نشته بس اقا ماشين کو ما جو چې هغه کې سو شي جو شي او چني جو بیا ناشته پکټ دا جنا هم کله سوکراوړي کله را نه وړي تاسو ما خام چې به د کور باندې راشه خوره چې ماسختن شي بچي منتظر وي چې اوس په چیر روټه ټیم نه دروټه او روټه بخرو کور ترکاری نه یا روټه نه دا بچان غوړي نه به اور سره سکی بس په جړا جړا ود شي یو با نه وبله با نه جړا جړا ود کم لاري په دې غریبې کې ستم نو خبکړي یو وش په دغه شان نار سم لاسته ایسم نو نه روډه ونه ګوري ایسم نو زنت می رئیس تکړه می اوس پر ادي سپاخه کوم اوس په سپاخه کوم بده چل کې ود شو نار ود شو اسلام نو نو چې زم دې خوره پر دې رشک به چلول خو جون خډیر زیاد د خوشاله سره کله چې دروانه والا نه غو شو چې غوس دې دنیا کې نشته دا بچانه د تم داسې پرې خو د لیو نیم کال مخ کې چې دا دریو د دریو کالو دې دا ماشوم داسې دا یو نیم کال ژوند څنګه تیر کو او مخکې ته سخت کاری چې دا زندگی به څنګه تیریږي
ډیر بسخت او بتکلیفونه را جون تیریږي ډیر تکلیفونه دي ډیر سخت دي خو الله ته آسان ده د الله له طرفه ده اول چې مې خاوند ژوند دی او د کرایې په کور کې چې هغه مړ شو پلار کور کې مې لاړ هغوی سانه بې وسه دي هېڅ دره کې نشته بیا مې دې لیور راوست دا ځان نه بې وسه دی غریب دی پریشانې کړی دی بیمار دی کار نشي کولی خپل بچی دی ښځې ده ما سره بس امدادو کې هېڅ وسه نه کېږي زه به دې څه ګیله وکړم بس هېڅ دره کم نشته دی د الله سره هم شته او بل هم نشته صرف دون د خورې چا سورې در کړې دی چې لکه د چت لاندې نه ده زه پناه لپاره ناست یم نور هېڅ درک نشته دغه ځانه بې وسه دی غریب دی زه ورسره ناست یم بس دا بچی مې را ټینګ کړي دوی ته ناست یم دوی سکولونه وایي او هر یو شی غواړي د سکولو د ډېرې ګرانې خرچې دي بس کله نار او کله وږي او کله ماړه او هغه سختې او تکلیفونه را باندې تېرېږي خورې دا خو داسې روجې راشي اختر راشي ډېر زیات د خوشحالو وختونه راشي نو چې داسې ورځې راشي بیا د بچیانو سره سکي بس دغه سختي دورې سم نه وي په روژه کې هم خپه وي پلار چې بیا ماښام راتلو ورڅه به یې ولا راوړو مېوې به یې ولا راوړي چې اختر راشي جاړي راته وایي موږ له دا وکړه دا وکړه زما وس نه کېږي هېڅ وله نشم کولی بس دغه سلا کوم یو خبره ورته کوم او بله هېڅ درک را سره نشته دي دغه دوی راته جاړي او بس جړه او خفګانونه کوي خاملګرو منصور بچی را سر ناست کم چې مور ته وایي سکول پرېږدم دې اړې به کوم مزدوري به کوم او د کور مشر دی د دغې څلورو خویندو وروڼو کې هم مشر دی او بابا خو ته الله تعالی اغستی دی نو مثال د دې وروڼو خویندو دپاره خو د پلار رول ادا کوي د مشر ورور مثال خو د پلار وي منصور بچی صاحب بچی څنګه ښه یم سکول ته ځې او جی سوم کې وم کې مچې کله چې بابا جام دیو دا مسلې خو به نوې جامې په هزار هر څه ډېر تیر اوس مور وای منظور وای چې سکول پرېږدم سکول ولې پرېږدم بچو بس سو زم نه کېږي مور دا مام چې سکول پرېږدم ما وای ما پرېږدم سد دې خورې بچې یما یتیم یما یتیم زه سکول پرېږدم مام را ته وای ما پرېږدم او چې سکول دې سار جنو بس را سره نه بي کوم خراب دي یتیم یما یتیم بوډانه مم نشته بس ورو ده بس کول یخ پکې یو ما نن چر ټوټل موډل کې وکار کوم مې سکول هو مزه سکول پرې دی بچي مې بیا بس کې ته خو د مزدورې مې نه سکول چې پرې دی سبو کې مزه را دا ورلبم دا یو سبم ما کړنی ورلم جالي سار چې سکول دی نو بس سو زر نی نه یو بیګم مشلی دی لیو بس سر جی بس مرد جان وی مان بی کو را او دی وا بل نه بس قشان تیم پلار مون بس ار زم تی ر دل و زی پلار من بس په ګور بیا غولی نه یو لنی بس اور بیا وخت هرو که کی ستاسو نوم مدسیر مدسیر ولې جاړې بچو سکول بیگ تل لاړو منور دل سره ګینډا ګینډا دل لاړو منور سره راو له مخه سکه مې کنه غار سره بدل راو له مخه ټیک شو شاباس جان کلمور چې سکول ته ها جی دا کا کې ولې جاړي دا ما پلان مړ دی زګه جاړي
او چی هغه نو زه بیر الله ول وسی سم نه دني انا مو سره می پیسی نه نو سات غار نو چی سکول دلال جو نو غل کو دغه بگی ګرو بارت تی و زو دغه نه سنا بار زه بچو هغه خل کو دغه بگی ګزو وزو والا چولی خوری نه بیا تاس دغه زنه بار ته وزه او جی او سر سر میں مور تبھی کا پیا نے را سر نوی نو را تے بھی بھی بیزی را سر نشت دے نو منگا تے بیا سر نوی جی کلا کتاب کاپی نہیں بچے نے بیا اسکول کے استاد ہوئی او جی او استاد سر دادا تے پوچھنا نہیں کڑے چے بچو استاد پلار نشت دا کاپی کتاب تے کم سے نہ اڑے کڑے دے رانا کو قاری گل کو تا سو چار زینے چے راوڑے بھائی او جی اچھا بیا نہیں ولار شین سکے بچو میں زق دغ تیرو نہ بس اس سامنے بیا موتی انسر استا اس سے سکول نشتے بچو بی مشلی دے کل کاپی کتاب یا بوٹان تور غوڑی سے نہیں بیا استاد سزا در کے او جی تا چرتا کو تنے دی لی بچے چیزے دا کم زینہ روڑما ہو رہا تھا وہ سب لارشتی ماتوی مینا بس بیام کلو یو کلم پریجو ہی با نلتا یتیم بچی تا پارا اس نشتا بچی نجی علاوہ دا اوخ کون علاوہ دا سالگون نور سا نشتا جی مجھے سار سکلی بس کل جورا بھی نہیں ہے پینسل یا بال پین یا کبیا نہیں بس مرد جاڑو پینسل پس ہوئی بچو بس پینجو روپے کرے پلے نیخر کو سر خوڑی روڑی ری پیسی ہی کرنا بچو چیدہ ولی اس تاثر نہیں کپلار مر لی چی بلار مور سے بیانا بستل اس بلار مندر بس بکرہ لسے گاری تاسو بل ځل لسه لګي بچو هغه ماته چې ټول لاله راوړم بیا ښه صحیح شو څه دې نوم دی بچو یاسین ته سکول ته ځې سوم کې دا ولې منظور ولې جاړي بچو دا ولې جاړي پلار دې مړ دی بغیب سي جاړي بابا چې جم دې تاله به گاډي راوړو نور به انسر راوړو بېګونو مې لاو خوره دا خوري رضا ته ګران نه ځکه زمونږ خپل هم بچیان شته داسې ماس خطر نه چې دا غوي بس فرمایش نه نن پنسل نشتا نن کاپی نشتا نن کتاب نشتا ځکه چې دا وړه خدا سې دي چې هر یو سې یو نه یو ورځ په سکول کې سور کړی نو دا چون دی هم ټول دغه سې تیری کې دا پنسل خو 500 روپۍ دي کنه نو دام پته کور کې نه چې دا بچیان واپس روستر کوزي چې 500 روپۍ را سره نه نو زبوره سو کما ار سر بی دقا بجرا سکول تا دی یو بوی پینسل هم نشتا یو بوی کاپی هم نشتا یو بوی مگل پیسی خوراک لراکا ده بی دقا شن روز خط کم بجرا بجرا سکول تا لال شی چه وڑو تا گوری والا ارسو خورید بیو تا جاری پینسل پیرا ما سر نیز بولا سور کم لاره او دا خوشحال و جوندو ایس کمی را تا نو دیر سخت و تکلیپو ندی دا وړ جوړ یار ټی ما ته جوړی تمې پریږدی او کنا خمد ار سار دی پنسلی ور کی کړي چې واده مو دا چې کله د سی دال شي جوړ کی کی بیا جوړی بیا غواړي دا ما سره پیسې نه چې دا ولا واله ما دا کچ خو به هی گزاره نه کوي دې خو سره هم نش نه مني ای خور ټیم غواړي دا قشان جوړی دا جون به مخوڑان ټول ته سي خوره داسي به جون ډیر زما خو په خیال کې دا ناراضي چې دینه پس په لاره خوشاله جون په مارا شي خو زه به خوشاله شم او خو په خیال کې ناراضي خورې راضي به د خیر سره نن د اخلاص ټیم راغلی دی او دا کم ځای ته هم رسېدلی دی نو په دې کې ډیر زیات داسې غیرتمند مسافر دی ډیر زیات داسې تکړه رونه دي
چې تاسو غون ته کله تعداد کورون ته داسې خوشحالی ورکړي چې په یو ځل باندې مونږ ورزونو حالات بل شان یو بل ځل بیا دومره خوشحالی وي چې هغې خوشحالو ته خلک جاړي. نو انشاءالله چې ډېر زر به ستاسو هم یو داسې سهار الله تعالی راولي د ډېر زیات ته خوشحالو د خیره صحیح ده. الله دې ستاسو سره ډېر ډېر ښه وکړي، الله دې تاسو له عزتونه درکړي، الله هم ډېر خوشحاله کړه تاسو زما را د اطمینانو بچو خیال وساتو، الله دې ستاسو سره ډېر ډېر ښه وکړي، الله هم ډېر خوشحاله کړه. خخورې اوس ته لالن داسې لږې غونته پیسې در کوم که نه په دې چې دې بچیانو کم د سکول ضرورتونه دي، د دوی کپڑے، د دوی پیزار، د دوی پینسل سنیم ګړتیا ده، نو هغه له پیوکا بیا به راځم د خیره ډېرې زیاتې خوشحالۍ چې هغه مسافر کمی تاسو له رالیږي هغه به در له راوړو. خو کم مسافرو چې رالیږلي دي هغوی ته به څه وینا کوئ، څونه دعاګانې به ورته کوئ، څه غوښتنه دې کوئ؟ ډېرې دعاګانې به ورته کوئ، الله دې ورسره ډېر ډېر ښه وکړي، الله دې ډېر خوشحاله کړي چې زما د بچو خیال یې وساتو، الله دې ورسره ښه وکړي، الله چې ما درسه روزګار روان کړي ما دې سره عزیز ډېره بې اسرې یم، ډېره بې وسه یم، د الله اسرې ته ناست یم، دا بچی راته جاړي ډېر واړ دي، د الله اسرې ته ناست یم، الله دې سره ډېر ډېر ښه وکړي. ښه ملګرو تاسو کتو پروګرام د یتیم آواز، ډېر زیات دردونه، ډېر زیات غمونه او ډېرې زیاتې سختۍ او احساس هغه چا ته کېږي وایي څه به احساس د بل د اوښکو وکړي چا چې په عمر کې جړلې نه وي. نو د دې بچیانو یوې خبرې نن زه هم ډېر زیات خفګان یې ماله په دې راکړو، درد یې په دې راکړو. زما خپله هم دوه بچیان دي سکول ته ځي، خو چې کله هم ورشم ماسخوتن ته نو یو نه یو خبره به د هغوی خامخا وي، پاپا زموږ نه کلر ورک شوی، پینسل ورک شوی دی، کاپي نشته، کتاب نشته، چا رانه پټ کړو، ورک شو، مات شو. نو هر ورځ د هغوی یو نه یو ضرورت وي، نو دلته خو دوه نه درې نه څلور بچیان دي سکول ته ځي، خامخا به د پینسل ضرورت راځي، د کاپۍ به راځي، د کتاب به راځي. خو بیا چې دا کومه مور دلته کې اوښکې تویوي دا به همیش په شان همدغه بچیانو ته اوښکې تویوي. ولې وایي چې پنځه روپۍ نه وي نو پینسل به د کم طرفه واخلي، بچی به په سکول کې وهل هم خوري، بچی به په سرو سترګو ځي، جامې په ایزار سره خو بوشي، پردی به انسان واغوندي، خو د سکول پینسل سره یا د رزق سره هیڅ نه کیږي. بیا چې کله یو طرف ته دا خور وینا ده چې یخنی شي او بل طرف ته انسان په خیټه نهر وي، نو خوب هم ډېر زیات ګران شي. کومه شپه چې الله تعالی خوب لرا لېږلی ده، راحت له آرام لې را لېږلی ده، او زمونږ استاسو تادی وي چې کله به ماښام وي چې انسان دمه شي، انسان فراحته شي، انسان وجود دمه کړي، نو هغه شپې هم دلته ډېرې زیاتې ګرانې شي. ولې چې الله دې بچا هیڅ کله هم داسې ماښام نه راولي چې یو خو یخنی وي او بل نهره وي. په نهره خیټه دا خوب هم ډېر زیات ګران دی ملګرو، دا همیش په شان د اخلاص ویل پیر مې کوشش هم دغه وي، مقصد هم دغه وي چې داسې دردېدلې خویندې داسې یتیمانانو بچیان تاسو ته راوړاندې کړي او تاسو هغوی له ډېرې زیاتې خوشحالۍ ورکوي. نو الله تعالی دې تاسو له دې بدلې په دې جیان هم درکړي او په هغه جیان هم درکړي. خو که یو انسان وایي ډېر ملګري ټلیفون کوي، ډېر خوش قسمته یې چې تاسو د یتیم بچي خدمت کوئ، تاسو له هم الله تعالی یو مقدر کړی ده. کوشش وکړئ خپلې نوې د خپل یارانو دوستانو نه دوه دوه درې درې را جمع کوئ، داسې بچانو لرا لېږئ که چېرې دغه هم نه وي. نو زموږ دا پروګرام چې څومره کېږي زیات نه زیات خپلو ملګرو سره په واټساپ په ذریعه، د فیسبوک په ذریعه دا زیات نه زیات شیر کوئ. دا آواز چې څومره ډېر ځینو داسې بچیانو سره به ډېرې مرستې کېږي او په هغې مرسته کې به مونږ او تاسو بھرپور شامل یو، په هغې کې به مونږ شریک، الله تعالی به مونږ له هغې کې هم اجر راکوي. نو دا یو لایک شیر ورکول دا ډېر آسان کار دی، دا ثواب ګټل هم ډېر زیات آسان دی، او د یتیم بچی دا درد کمول هم ډېر زیات آسان دی. خو خبره صرف د احساس ته، الله تعالی دې زموږ استاد احساس نصیب کړي چې د داسې بچیانو په درد باندې کله مونږ ودردېدو نو بیا به خوشحالۍ هم ډېرې وي، بیا به غمونه هم نه وي، او یو داسې سهار به راشي چې د داسې بچیانو په خپو باندې به هم ښایسته ښایسته پایزار وي، د دوی به هم ښایسته کپړې وي، دوی به هم په خیټه ماړه وي، د دوی د سکول به ښکلې بیګونه وي، ښکلې پایزارونه به وي، د دوی په کور کې چې کوم بچی نن په پینسل پسې جاړي نو دا به هم نه جاړي. ولې چې درد، غریبي، بے وسی ډیر زیات بد سیز دی ملګرو. او کزو تاته منو د یتیم آواز پروګرامونه د یو کال د پاره مونږ ته شیډول پول شوی دی، دومره یتیمانان دی هر ځین آواز کوي وای راشه زمونږ دا درد هم دنیا ته وخې. اول ځل چې دی زمونږ ټیم کم راغلی دی خور، نو دا شو قدر په میاش کې راغلی چې د دوی نوم یې لیکلی، نن د دوی نمبر راغلی دی. اوس چې کوم کورونه راځي یو کال انتظار کوي، ولې چې درد ډیر زیات دی زمونږ په معاشره کې، غریبی ډیره زیاته ده، بے وسی ډیره زیاته ده. الله تعالی دې زمونږ او ستاسو بچیان د داسې ورځې نه وساتي. ملګرو د اخلاص آواز جوړ شي، اخلاص ډیر زیات د بے وسو آواز دی.
او کچری تاسو نن د دې بچیانو سره خپل خوشاله شریک کړي نو زمونږ استاد یو سحر برازي چې مونږ لبډې زیات خوشاله راکوي یو ماخام برازي چې مونږ لبډې زیات سکون راکوي ډیر سکون دې داسې بچیانو ته د خوشاله ورکولو کې د دوی سره د دوی په غم کې شریکې دلو کې او داسې کورونو لچ کله هم داسې اختر یو خوشاله ماخامونه راځي نو په داسې کورونو صرف درد راولي په داسې کورونو صرف اوخ کې راولي نور هیڅ نه وي دا خلک د خوشاله نه ډیر زیات لري دي دوی له خپل خوشاله ورکو خپل خایسته سهارونه خپل ماخامونه بر سره خایسته کو د داسې بچیانو سره زمونږ سره اوسئ د اخلاص سره اوسئ اخلاص د بیوس آواز دی د کیمرمین عمر ایاز سره الیاس سهار له ورکه اجازه د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ